د شرمیدلو چې لایق شي نو شرمیږي به نه، د شرمیدلو چې لایق شي نه شرمیږي به نه، په سپینه ږیره چې عاشق شي نه شرمیږي به نه. هسې په اوتو بوتو سر د لیونو غوندې وي، هسې په اوتو بوتو سر د لیونو غوندې وي، او سره د عقله چې احمق شي نه شرمیږي به نه. که زه دروغ وایم د بل چانه پوښتنه وکړه، که زه دروغ وایم د بل چانه پوښتنه وکړه، او څوک چې منکر د چا په حق شي نه شرمیږي به نه. بسم الله الرحمن الرحیم. د مشال ټی وی مینوالو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې ټوله نړۍ د کرونا وایرس ته وبا ښکار شوې ده، په دغه لړ کې زه حمیدالرحمن همدرد یو ځل بیا د مجبور محمد اقبال صاحب سره تاسو ته مخاطب یم. د مجبور صاحب نه به د کرونا حوالې سره یو خوندور نظم اورو. مجبور صاحب، تاته د مشال ټی وی له اړخه هرکلی وی. ډیره مهرباني همدرد صاحب، زم ډیر خوشحاله یم چې تاسو موږ دوباره بیا ټیم راکړو. داسې خاص څه خو زموږ سره شته نه، خو نه د نن سبا چې کومه دا خبره ګډه ده، نو د الله تعالی قهرونه ډېر دي. خو نه، ما په یو نظم لیکلی دی، زه به خپلو مینوالو ته او تاسو ته په ترنم سره ووایم. شور دے د وائرس کرونا، اوسط ځان د حملونا. شور دے د وائرس کرونا، اوسط ځان د حملونا. د عجیب غوندې عذاب دے، چیرا لګل پاک وهاب دے. د عجیب غوندې عذاب دے، چیرا لګل پاک وهاب دے. تیز دے دا ہڈزو دا ڈنگونا، اوسا تا زانے دا حملونا. تیز دے دا ہڈزو دا ڈنگونا، اوسا تا زانے دا حملونا. دا پکی بلقی سمو بادا، پکی را گل ٹولا دنیا دا. دپ کی بلقی سمو بادا، پکیرا گر ٹولا دنیا دا. ٹول مجبور دی دا دارونا، اوسا تا زانے دا حملونا. ٹول مجبور دی دا دارونا، اوسا تا زانے دا حملونا. چوي مخصونا، په صابون خوين زيلا سونا. پوزيتا چوي مخصونا، په صابون خوين زيلا سونا. بچ ګرځي هر قسم جرګونا، اوسا تا زاني د حملونا. بچ ګرځي هر قسم جرګونا، اوسا تا زاني د حملونا. بهر ته مو زيد کورا، او زند یو بلنا ساتي رورا. بهر ته مو زيد کورا، زند یو بلنا ساتي رورا. هم د سينو ملاوي دونا، اوسا تا زاني د حملونا. هم د سينو ملاوي دونا، اوسا تا زاني د حملونا. دنیا کی هر ځای خون ریزیدا، او د رب رسول خیر اپ ورزیدا. دنیا کی هر ځای خون ریزیدا، او د رب رسول خیر اپ ورزیدا. او خلق لار شو د سجدونا، اوسا تا زاني د حملونا. خلق لار شو د سجدونا، اوسا تا زاني د حملونا. شیطان په سړ د پاسه سور دے، او هم انټرنیټ ورکړې زور دے. شیطان په سړ د پاسه سور دے، او هم انټرنیټ ورکړې زور دے. دینی کو پاتې د ظلمونا، اوسا تا زاني د حملونا. دین اکلو پاتې د ظلمونا، اوسا تا زاني د حملونا. وای مجبور اورې کلام، اے کوي د مشر احترام. وای مجبور اورې کلام، کوي د مشر احترام. بچ کوي زانه د خیرونا، اوسا ته زانه د حملونا. شور دے د وایرس کرونا،
وساته زاني ده حملونا وساته زاني ده حملونا وساته زاني ده حملونا ډیر ښه ډیر را نوور دا محمد اقبال مجبور سي چې د کرونا حواله سره تاسو یو خوندور نظم وریدو هله د خوښه بموي د وخت ترجمانی وبکې هم دې سره زموږ د خبرونه سر ترسي تر بلې خبرونه په خپل حمید رحمان همدر او مجبور محمد اقبال ته اجازه ورکړي خط آباد او بریالي اوسئ.